بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه تاسو ټولو ته په خپل چینل پی بی ای یعنی پښتو بایولوژي اکیډمي کې خوش آمدید ویم. په دې چینل کې به تاسو ته د 9th او 10th یعنی د میټرک او د اف اس سی کوم چې ساينس سبجیکټس دي، بایولوژي، کیمستري، فزیکس، د دې لیکچرز تاسو ته په پښتو کې میلاویږي. او اول به ان شاء الله مونږ غون بایولوژي سبجیکټس کور کوو د دې څلور وانو، او بیا به فردر د کیمستري او د فزیکس سبجیکټس هم کور کوو. دې نه علاوه به اولنی لیکچر زمونږ په پښتو کې، ځکه چې دا چینل ما کولاو کړی د پښتنو دپاره، پښتنو ته ډېر زیات مشکلات په دې کې، ځکه چې ټیچرز کو نارملی په کلاس کې پریزنټیشن کوي او هغه صرف ټاپک ډایرک وایي او ځي. دلته به تاسو ته د هر ورډز مینینګ معلومي، ستاسو کانسیپټ په کلیر انشاءالله. د هغې نه بس به تاسو ته په اردو کې هم لیکچرز میلاویږي، په انګلیش کې به هم میلاویږي. او انشاءالله چې دا کور شي نو دې سره سره به موږ د هر چپټر سره 100 MCQs کوېسچنز دا هم وایو. او د دې علاوه به موږ په هر لیکچر کې موږ پراپر انیمیشن سپیکس هم زه ایډ کوم. او بل کم چې تاسو ته اوس د انیمیشن پکس ښکاري نو دا تاسو اگزیکټلی کمپیر کولی شئ د خپل بک سره. دا هم هغه ټیکسټ یو ورډ به پکې هم چینج نه وي. دلته بس ما داسې کړی چې ما د ای آی په هیلپ سره ما د دې سره انیمیشنز پراپر ایډ کړي او ما لږ نور ښه کړی چې تاسو ته ایزلی زده کیږي. نو بغیر سره ټایم ضایع کول نه مخکې نننی ټاپک دی زمونږ مسلم ساینټسټ ان دیر کنټریبیوشنز. اوس اول د هر ټاپک د شروع کېدو نه مخکې موږ ته اول د مین ټاپک د معنی پته پکار ده. چې موږ د مین ټاپک راځي که نه نو موږ فردر به الو موږ ټاپک ډېر زر زده کړو. دلته وایي چې مسلم ساینټسټ ان دیر کنټریبیوشنز. مسلم ساینټسټ مطلب هغه ساینټسټ چې هغه په مسلم ورلډ کې، مطلب په فارټ اف مسلم ورډ چې کوم دی، په کوم کې چې مسلمانان ډېر دي چې په هغې کې کار کړی یا مسلماني، د نوم نه پته لګي مسلم ساینټسټ چې مسلمان صحیح ساینسداني. ان دیر کنټریبیوشن موږ څه ته وایو؟ سمپل اکثر چې موږ چنده راټولو موږ ته پکې خپله کنټریبیوشن وکړو، جواب پکې خپله حصه ایډ کړي. دلته موږ داسې ووایو کنټریبیوشن که نه چې دې ساینسدانانو ساینس له څه داسې خبر کړي، په ساینس کې د رول څه دی. سپوز یو ساینسدان لګېدل دی او هغه یو ډرګ میډیسن ډسکور کړی، نو مطلب د هغه رول، هغه کنټریبیوشن په څه کړی؟ په میډیسنس فیلډ کې کړی. دلته کنټریبیوشن دا مطلب دی. نو امید لرم چې تاسو په دې اولني ټاپک په دې مینینګ پوهیږئ. فردر مخکې ځو. دلته په دې ډیفینیشن کې زموږ سره داسې دي چې مسلم ساینټسټ، تاسو وګورئ، مسلم ساینټسټ contributed a lot of knowledge to the science of biology and medicines from 8th to 15th century. وایي د 8 نه واله تر د 15 سنچرۍ پورې مسلم ساینټسټ چې کوم چې مسلمانان ساینسدانانو دی contributed a lot of knowledge to the science of biology and medicines. اوس بایولوجي کې مونږ څه سټډي کوو؟ دا مونږ په اولني ټاپک کې ویلي لیوینګ ارګانیزمز. نو بایولوجي ته او په میډیسنس کې دی ډیر نالج سره امپورټډ نالج مهیا کړی دی. سپوز ساینسدان لګېدل دی که نه او هغه د ارګانیزم په باره کې سټډي کړي، د هغه د زړه په باره کې سټډي کړي ده او هغه یې نوټ کړي، لیکلي، او هغې نه مخکې بیا کم انسانان چې دي هغې ته فایده رسي. نو سمپل دغه شان مسلمانان ساینسدانان هم دې ډېر کارونه کړي. بل دا ډېر زیات امپورټنټ دی دا ټاپک، په دې امپورټنټ دی چې زیاتر کله موږ ښکته ملکونو ته سټډي لاړ شو نو زموږ نه اول دا تپوس کوي مسلمانانو داسې څه کړي دي په ساینس کې. نو تاسو داسې خو ډېر ارسرې خو تاسو دا بیسکس خو چې کم از کم یاد وساتئ که نه. په دې ډیفینیشن کې دا وایي چې مسلم ساینسدانان چې دي ډېر نالج، ډېر انفارمیشنز چې دي ساینس له څه دي ورکړي، بایولوژي او میډیسنس له. صحیح ده؟ نو their views were highly respected and taken as authority. او د دې دا کم نالج چې دی د دې ډېر زیات ریسپیکټ کېږي په ساینس کې. صحیح ده؟ او په دې باندې یقین دی د هغو چې څوک هم دا سټډي کوي که نه نو پراپر یقین دی، ټرسټ دی پې، او د دې دا نالج یوز کوي. اوس راځو موږ د اولنی ساینس ټیسټ ته
چې د کم نوم دی جابر بن حیان. جابر بن حیان چې دی د پیدا شوی په 721 ایډي کې او وفات شوی په 815 ایډي کې. دی پیدا شوی په ایران کې. تاسو دلته لیدلی شئ دی پیدا شوی په ایران کې. ان پریکټس میډیسن ان عراق او د په میډیسنز باندې کار کړو په عراق کې. نو دلته اکثر په ام سی کیوز کې تاسو کنفیوز کوئ وایي جابر بن حیان چې ونه پیدا شوی په دیس کې. نو موږ اکثر عراق ولیکو یا ایران که نه. دا سمال ام سی کیوز کوم چې پر پیپرو کې راځي. نو دا لږ یاد ساتئ چې دی پیدا شوی په ایران کې او د چې کوم کار کړو که نه په میډیسنز باندې هغه په عراق کې. هی انټروډیوس ایکسپریمنټل کیمستري. د پیش کړی و ایکسپریمنټل کیمستري د پیش کړی و. ایکسپریمنټل کیمستري مطلب دا دی که نه هغه کیمستري چې هغه په ایکسپریمنټ باندې بیسډ وي. هغه کیمستري چې هغه په ایکسپریمنټ باندې بیسډ وي. مطلب مونږ پکې څه کوو کیمستري زده کوو خو چې مونږ پکې ایکسپریمنټ فراهم کوو. په لیف کې مونږ لګیا یو که نه تاسو به چېرته لیبارټرۍ ته تللی یئ هلته مونږ څه کوو ایکسپریمنټ کوو. نو دا چا انټروډیوس کړې وه؟ دا جابر بن حیان انټروډیوس کړې وه. او د یو بک ان آلسو روټ ا نمبر اف بکس او د ډېر شی بکس لیکلي په پلانټس باندې او په انیملز باندې. په دغه ټولو بکس کې د سچونه امپورټنټ چې دي که نه هغه النباتات دي الحیوان. نو د نوم نه پته لګي نباتات وایي بوټو ته او حیوان وایي څه ته ځناورو ته. he was also an astronomer. هغه یو astronomer هم هو. مطلب هغه به سپیس سټډي کو. کم کس چې کم انسان چې سټارز نه په اسمان کې چې ستوري یا پلانټ سیارې یا په یونیورس کې هر څه سټډي کوي که نه نو هغې ته موږ څه وایو اسټرانومر. فارماسیسټ هغه انسان ته وایي که نه چې هغه سټډي کوي میډیسنس. صحیح ده چې هغه څه سټډي کوي میډیسنس. فزیشین موږ وایو ډاکټر ته. نو فلاسفر هغه انسان ته وایي چې هغه د لایف په باره کې سټډي کوي. مطلب جوور سواله سټډي کوي چې د رښتیا څه دي ښه او بد څه دي. دا هر څه چې سټډي کوي هغه ته فلاسفر وایي. او انجینیر هغه انسان ته وایي چې هغه ساینټیفیک یا میتھمیټیکل نالج اپلای کوي چې څه بیولډ کړي څه ډیزاین کړي. موږ چې انجینیر وایو که نه د کورونو ډیزاین کوي د مارکیټونو وغیره یا سافټویر انجینیر موږ یادو که نه ډیزاین کوي. نو دا د ادامو صحیح ده. نو جابر بن حیان بس د دې نه پس انشاءالله تاسو له درځي. نیکسټ مونږ ځو بغیر څه د ټایم ضایع کول نه پس مونږ ځو عبدالمالک اسمای ته. دی پیدا شوی په بصره کې. عبدالمالک اسمای پیدا شوی څه کې په بصره کې چې نن سبا ورته مونږ څه وایو عراق. he was regarded as specialist in animal sciences. او دی چې دی د عبدالخالق اسمای چې دی که نه دی به کانسیډر کېدو سپیشلیسټ په انیمل ساینس کې. نو سپیشلیسټ اصل کې هغه انسان ته وایي دا ورډ د وس نه زده کوي که نه چې د هغه سره سپیشل نالج صرف د یو سبجیکټ په باره کې. صحیح ده پارټیکولر سبجیکټ په باره کې دی سپیشلیسټ که نه دغه ته سپیشلیسټ وایي چې پارټیکولر سبجیکټ په باره کې ورسره نالج. نو اوس دلته دی د انیمل ساینس ماهره مونږ چې ورته وایي دا ماهره دی. د ډېر شی بکس لیکلي. هی وروډ مینی بکس په انیملز په ځناورو باندې هم او په بوټو باندې هم. د ده څه بکس دا دي که نه نومونه ون اف هز بک الخیل چې هغه زموږ سره د از اباوټ هارسز د ټټوانو په باره کې ګوړې چې ته مونږ وایو. انادر چې دی البیل چې کم د اوښانو په باره کې اباوټ کیملز. دریم بک د ده و اشا کم چې و د شیپس په باره کې د بیزو په باره کې. او بل زمونږ د بوک و د الوحوش چې کم د وایلډ انیملز په باره کې کم چې په ځنګلونو ځناور نه ځنګلي ځناور چې ورته وایي د هغې په باره کې. د یو بوک و خلاق الانسان چې په هغې کې هی هیډ ډسکرایب ډفرنٹ پارټس ان فنکشن اف د هیومن باډي چې په هغې کې د مختلف حصې د وجود د انسان د وجود او د هغې کار سره نو هغې پکې څه کړو ډسکرایب کړو. مطلب سپوز هارټ یې پکې دا کړو د هارټ کار سره دی ورسره هم ویلو چې دی پمپ کوي بلډ. دا د په دې بک کې ویلو. اوس مونږ ځو نیکسټ ساینټسټ ته چې د هغه نوم دی بو علي سینا. زموږ سره پیدا شوی بو علي سینا او په بخارا کې. په کوم ځای کې؟ په بخارا کې کم نن سبا چې ورته ازبکستان وایي.
he was among the greatest Muslim scientists and his most valuable contribution was in the field of medicines. د شمار کېږي په د څه نه په غټ مسلم ساینسدانانو کې، صحیح ده. او د کار په څه کړو، خپل رول د رول په څه کې دی، په میډیسنس کې دی. he was an expert in دی په څه کې ایکسپرټ و، په میتھمیټکس کې، په میتھس کې، اسټرانومي کې، کوم چې ما تاسو ته مخکې وویل، کوم کس چې سټارز، پلانټس، مطلب د خلا په باره کې، سپیس په باره کې سټډي کوي، هغه اسټرانومي وایي. په فزیکس کې، په پیلیونټالوجي کې، اوس دا پیلیونټالوجي ورډ چې دا آی تھنک موږ مخکې ویلی په اولني لیکچرو کې، او دلته به یې زه بیا ووایم چې د سټډي آف فازلز اولډ ریمینز ته وایي. اولډ ریمینز پښتو کې ساده مطلب که نه پخوا د نن نه په میلیونو کالو مخکې، صحیح ده، په لکاو کالو مخکې کوم ډایناسور چې تیر شوي دي، یا که بوټي تیر شوي، یا هر څه، او د هغو چې څه په ځمکه کې دننه پاتې، یا نقشې پاتې، یا یو شی پاتې، یا بل شی، د هغې سټډي ته څه وایي، پیلنټالوجي. د دې په ذریعه باندې موږ پخوانی چې کوم جنریشنز یا هر څه تیر شوي که نه، که اینیملز دي که هر څه، هغه موږ ګورو، صحیح ده، چې په هغه وخت کې بارانونه څنګه، ایون موسم، بلکې هر څه ته موږ معلومولی شو. he worked on the structure, function and disease of eye. د په څه باندې کار کړی، په سټرکچر چې دا سترګه جوړه څنګه ده، صحیح ده، فنکشن چې دا کار څنګه کوي، او د دې ډیزیز چې په دې کې کمی بیماریانې په دې د ابو علي سینا په دې باندې کار کړی، او هغه 130 he described 130 disease of the eye in his book. خپل بوک کې هغه 130 اسی سوچ وکړئ 130 د سترګې بیماریانې څه دي هغه منشن کړي دي. څومره غټ رول دی د ابو علي سینا. او د ده یو بوک کوم چې القانون فی الطب دی، صحیح ده، دا ټرانسلیټ شوی څه ته، یوروپین لینګویج ته ټرانسلیټ شوی دی. مطلب دا په خپل لینګویج کې و، نو دا چې یوروپین لینګویج ته ټرانسلیټ شو، نو هغو ته هم هیلپ واغستو که نه. نو د ابو علي سینا ډېر زیات غټ رول دی، صحیح ده، په ساینس کې. نیکسټ زمونږ دی ابو عثمان عمر الجهیز. د یو فیمس بوک لیکلو چې هغې ته الحیوان وایي. د نوم نه پته لګي هر څه باره کې دی د انیملز. تاسو ته مخکې مې د حیوان ورډ چې راشي د انیملز which describe his own observation on animals، چې په هغې کې د خپل کم نالج چې دی د ځناورو په باره کې هغې پکې څه کړو، پیش کړو. such as the seasonal migration of fish and river tigers، چې په هغې کې مشتمل دي زمونږ سره seasonal migration of the fish and river tigers. seasonal migration لاول خو دې ورډز د وس نه زده کوي. seasonal migration وایي که نه چې په یو موسم کې سپوز دلته ویل seasonal migration of fish، نو fish د غونډ کال په یو حصه کې په یو موسم کې په یو ځای کې او بیا ځي بل ځای ته. او river tigers دا یو ریور دی، یو غټ ریور دی په عراق کې، صحیح ده. نو دا ډسکرایب کړو. او سیزنل مایګریشن موږ دې ته هم وایو که نه، زموږ په ګرمۍ کې زموږ سره توتکر کې په یخنۍ کې ورک شي یا بلې علاقې ته لاړ شي، دغه شان مرغۍ هم ځي، دې ته وایي سیزنل مایګریشن. سیملرلی هی ډسکرایب د لایف سیسټم اف ان ant، او سیم، صحیح ده، هغه د ant کوم چې د میږی چې دی که نه، میږی د دې لایف سیسټم یې هم څه کړو، یعنې د دې زندګي، صحیح ده، چې دا څنګه پیدا کېږي، دا څنګه اوسېږي، د دې بیهیویر څنګه دی، یا د بل سره انټریکشن د دې څنګه دی، نو دا هم چا ډسکرایب کړو، دا د ابو عثمان عمر الجهیز ډسکرایب کړو. نیکسټ زموږ سره ساینټسټ دی الفارابي، کوم چې په 870 کې پیدا شوی دی او وفات شوی په 950 کې. this renowned حکیم، this renowned، دا renowned ورډ چې راشي که نه، د دې مطلب دی ویری فیمس، صحیح ده، دا کم فیمس انسان چې و که نه، صحیح ده، حکیم ان بایولوجیسټ. بایولوجیسټ ورته ولې وایي، صحیح تاسو ووایئ. دا څو پیرې ووایي که نه، بایولوجیسټ ورته ځکه وایي چې دا بایولوجي سټډي کړي دی، په بایولوجي کې ماهري. څوک چې بایولوجي سټډي کوي ته بایولوجیسټ وایي، کیمسټري والا ته کیمسټ وایي، فزیسسټ، صحیح ده. نو دا ورډس چې دي نو دا تاسو د وس نه زده کړئ، مخې ته به د فایده درکوي. او د تاسو ته ما وویل که نه لیوډ ان 870 950 ایډې پورې. اوس دا حکیم څه ته وایي، حکیم ورډ دا د عربۍ لفظ دی، صحیح ده، او دا یو پوهه انسان ته وایي. د ده کم دو بوکس ته لیکلي، کتاب النباتات، نباتات بیا راغی، دا د بوټو په باره کې، او کتاب الحیوانات د ځناورو په باره کې. نیکسټ ساینټسټ زموږ سره دی عبدالقاسم الزهروي. نو بیا دلته لیکلي 960 1004 ایډې پورې
مطلب 936 کې پیدا شو او په 1004 AD کې وفات شو. This great Muslim surgeon was born in 936 AD and died in 1004 AD. وای دا عظیم مسلمان سرجن هغه انسان ته وایي که نه دا زده کوي دا ورډس ته وس نه زده کوي مخې ته بیا ډېر مشکلات دي چې هغه ډاکټر ته وایي چې هغه اپریشن یې کوي ساده الفاظ چې هغه څه کوي اپریشن یې کوي هغې ته موږ سرجن وایي دا سرجن څه دي چې ناشنا لفظ نه دی خو کوم چې اپریشن کوي کوم ډاکټر هغه ته موږ څه وایو سرجن وایو. He was famous for the removal of stone from urinary bladder. دی مشهور په څه باندې و removal of stone اوس کوم چې مونږ وایو که نه مونږ چې وایو ګیټۍ پکې شوي دي صحیح ده نو دی مشهور څه چې ده به دا سټون ریموو کول د یورینري بلیډر نه یورینري بلیډر هغه حصه ده د انسان په وجود کې چې هغه زمونږ یورین یعنی میچازي جمع کوي سټور کوي صحیح ده نو دی په دې باندې مشهور و. نیکسټ مونږ ځو کوم چې دی ابن الهیثم یا ابن الهیثم زمونږ یو ټیچر به وي ابن الهیثم ډېر ښکلی به وي هغه دا ابن الهیثم بیا اگین دلته دې نه تاسو ته پته لګي دی پیدا شوی کله وفات شوی کله نو دی پیدا شوی په 965 ایډۍ کې وفات شوی په 1039 ایډۍ کې دلته بیا وایي he lived in 936 and was one of the most outstanding biologists of the Muslim world او دی یو عظیمه ساینسدان و د مسلم دنیا صحیح ده بیسیکلی بنیادی طور پر د بیسیکلی مطلب چې په کوم ځای کې راشي بنیادی طور پر دا یو دی څه اپتمالوجسټ again what is ophthalmologist the important word is the کوي بس ophthalmologist یا مونږ وایو بایولوجیست مونږ چې دا ورډ ویم دا به سره زیم دا زده کوي دا سره په پاڼه لیکئ ophthalmologist هغه انسان ته وایي چې هغه د سترګو ډاکټري د څه د نظر مونږ چې ورته وایو که نه د هر سترګو ډاکټري هغې ته مونږ څه وایو ophthalmologist. He corrected the Greek concept of vision locating retina as a sheet of vision او he corrected the Greek concept د دې ګریک والا یو کانسپټ و که نه ګریک مطلب ګریک چې دی دا لب ژبه د ګریس د خلکو کوم چې په یورپ کې یو ملک دی صحیح ده نو دا ګریک مطلب د ګریس د خلکو دا کانسپټ و د هغو دا سوچ و د ویژن په باره کې ویژن لیدل صحیح د سترګو چې مونږ صحیح نو که نه نو د هغو دا کانسپټ و که نه د ګریک والا چې مونږ ځکه دا هر څه اینو چې زمونږ د سترګو نه ریز ځي او په دې یو ابجکټ باندې لګي او مونږ اینو سپوز یو مڼه پرته ده مونږ ته را مڼه ځکه ښکاري چې زمونږ د سترګو نه ورته ریز ځي نو ده ورته نه دا غلط دی دا کریکټ کړی و د دې دا کانسپټ ده ورته دا غلط دی وایي داسې نه ده وایي لایټ چې د نور نه راشي په دقې مڼې ولګي دا راشي زمونږ نظر سترګو ته په سترګو کې یو ځای دی ریټینه ورته وایي چې هغه دا څه کوي هغه دی مین دغه چې هغه دا ریسیو کوي او دا میسج ځي نرو سیستم په ذریعه باندې برین ته او برین چې دی نو هغې په ذریعه باندې بیا مونږ د هر څه اینو نو دا کانسپټ چا صحیح کړی او دا ابن الهیثم صحیح کړی. his famous books کتاب المناظر د هغه چې کوم مشهور کتابونه کتاب المناظر او میزان الحکمه کتاب المناظر مطلب د کتاب المناظر په انګلیش کې بک آف اپټکس ورته مونږ وایو که نه د ویژن د نظر او د لایټ په باره کې چې دا کوم کتاب لیکلی دی کوم چې دا بره خبره هم ما تاسو ته وایي که نه د کانسپټ دغه کړی کلیر کړی دا بل بک میزان الحکمه دا ټرانسلیټ شوي دي دې مختلف قسمه ژبو ته لاتین ته مونږ ورته لاتین وایو لیټین هبریو ته ګریک ته او ادر ویسټرن لینګویج ادر یورپین کوم دا ویسټ ژبې چې دي هغې ته دا ټرانسلیټ شوي دي دا بکس چې د دي. ورپسې ساینټسټ زمونږ سره دی علي ابن عیسی اوکې نیکسټ ساینټسټ زمونږ سره کوم یو دی علي ابن نه سوري نیکسټ ساینټسټ زمونږ سره دی علي بن عیسی سوري غلط شو علي بن عیسی دلته خو سره لیکل نه دی خو دی چې دی نو دی په بغداد کې و دی د بغداد نه و کوم چې په موجوده دور کې مونږ عراق نه و دی او دی چې دی نو دی مشهورو ophthalmologist سترګو ډاکټر صحیح ده اوس دلته وایو که نه وایي he was a well known eye specialist ای دی دا مطلب څه ای سپیشلیسټ ماهر و د سترګو په باره کې د هغې د علاج په باره کې بیماریانو په باره کې د هر څه په باره کې صحیح ده. he worked on the structure function and disease of eye د په څه باندې کار کړی چې دا سترګه جوړه څنګه ده د دې کار سره د دې بیماریانې کمې دي I think دا موږ بره ویلو
نه سوري مونږ دا بر نه ویلې، هغه بل ساینټسټ و. زما دې ته خیال لاړو کوم چې ابو علي سینا دم دلته 130 130 ډیزیز چې دي 130 130 ډیزیز چې دي نو هغه دا دغه کړی وي که نه، خو دلته دام سیم دی. تاسو یو ساینټسټ یاد کړئ که نه، چې بس دا بل درته یاد دی چې علي بن عیسی او ابو علي سینا دا یو شان دي. نو دم describe 130 disease of the eye in his book. The book was translated into او دا ډېر European language دا بوک سو translate شو. بیا زمونږ سره لاست کوم ساینټسټ چې په دې بوک کې منشن دی د بایولوژي په دې 9 بوک کې کوم چې دی هغه ابن النفیس دی، کوم چې په 13 سنچورۍ کې و. he was a renowned biologist. دا renowned ورډ تاسو ته ما زده کړو مطلب څه مشهور. د 13 سنچورۍ دی څه چونه مشهور سو ساینسدانو. he described the circulation of blood in the human body. او د څه describe کړو د دې نه خو په کار یې تاسو درتلی چې دا بلډ څنګه مومنټ کوي په دې وجود کې، څنګه دا اینه ګرځي، دا ډسکرایب کړو. ابن النفیس ساینسدان څه ډسکرایب کړو. مطلب اینه د زړه نه د بلډ ویسلز د رګونو په ذریعه باندې څنګه ټول وجود ته ځي او بیا واپس څنګه راځي دې زړه ته. نو دا چا دغه کړو ډسکرایب کړو، دا دی ابن النفیس ډسکرایب کړو. نو دا و نننی زمونږ ټاپک چې کوم کې مونږ دا ساینسدانان وي او د هغو کنټریبیوشن وي ټول مونږ ښه په تفصیل سره وي. بیا هم د چا کم ورډ باندې څوک نه پوه نو ویلی شئ زما لیکچر د دې لپاره دی چې تاسو په سنګل ورډ او په کنسپټ پوه شئ. چې تاسو ته داسې زه ووایم چې یو اپتمالوجیسټ نو تاسو په اپتمالوجیسټ څه مطلب دی، نو د اپتمالوجیسټ او ریناون د نارمل ورډز هم انګلیش په هم ستاسو زه انشاءالله سټرانګ کوم. لاس کې یو ښکلی سینټنس دی دلته تاسو که وګورئ په دیس کې نو وایي the great Muslim scientist made remarkable contribution in the field of biology, medicine, surgery, optics and many other sciences. دا عظیم مسلمانان دا کم ساینسدانان چې وو که نه دوی ډېر ښه کنټریبیوشن کړی د بایولوژۍ په فیلډ کې، په میډیسنس کې دوی ډېر ښه رول دی، ښه نالج یې پرووایډ کړی دی، په اپټکس کې د سترګو په نظر، کیمسټرۍ کې، په ادر ساینس کې. او دا کم ماډرن ساینس چې دی بنیاد یې ښودی. their work became the foundation of modern science and continued to be او بس مسلسل تی انسانانو ته پیدا رسي. نو تاسو هم داسې څه وکئ، دا سبق دی له مه وایئ چې تاسو هاي مارکس حاصل کړئ دا وکئ، څه نه څه وکئ په لایف کې، څه نه څه سوچ وکئ چې کیدای شي چې الله پاک په چا کې داسې خاصیت ښودی چې هغه ته په هغه د دې کمې بیماریانې چې دي دا علاج چې نشته کیدای شي د هغې علاج ډسکور کړي. نو یا داسې خاصیت په چا کې چې دا کم فصل سیوا کې هر څه که نه ډېر شي هر څه دي. نو کوشش وکئ چې په کانسپټ ځان پوه کوئ د ټاپک، بیا پرې وروسته که رټه لګوئ نو بیا به تاسو ته اسانه. امید لرم چې دا ټاپک تاسو ته زده شوی، لکه چې ما ډېر په تفصیل سره او په اسانو الفاظ سره وکړو. بیا هم د چا څه مسئله څه کوېسچن تاسو په کمنټ کې کولی شئ. اوکې، الله حافظ.